أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. تحسيدي کرو سورة النور 11 نمبر آیات ندی 11 نمبر نا راواخله د 26 نمبر پورې په دې کې مشهور واقعیا ذکر کیږي او د هغه مخصوص احکام ذکر کیږي او دې ته واقعیا د افک ویل کیږي دا د بخاری او د مسلم د احادیث په کتابونو کې دا واقعیا په تفسیر سره ذکر شوی ده. دې آیت کې الله تعالی وایي چې ان الذين جاءوا بالافك عصبة منكم، یقینا هغه کسان چې راتلې کړي دي بل افکی په دروغ سره. افک ناشنا دروغ ته وایي، غټ دروغ ته، یو غټ جرمي دروغ ته ویل کېږي. عصبتون دا یو کچې جماعت ته ډېر نه دي، منکم ستاسو نه دي، یعنی مسلمانانو کې داخل دي، خدا غلط کار یې کړی دی. لا تحسبوه، تاسو ګمان مه کوئ په هغه باندې شر لکم چې دا دروغ الزام به ستاسو دپاره بد ثابت شي. ټیک د تاسو یې خفه کړي، خفګان دی، لیکن فایدې شته. بل هو خیر لكم، دا بلکې دا غوره دی ستاسو دپاره، دغه الزام ستاسو دپاره غوره دی، پیدي به راوځي. په دې آیاتونو باندې د پوهېدلو دپاره د 26 نمبر آیات پورې د سبقونو باندې پوهېدلو دپاره ضروري ده چې سړی په دغه واقعه باندې اول ځان پوهېږي دا څنګه واقع شوه. د دغه واقع چې کوم امام بخاري رحمه الله، امام مسلم ذکر کړي د نور احادیثو کتابونو ډېر په تفسیر سره ډېره اوږده ښایسته واقعه ده، لیکن هغه ټول خلاصه داسې ده چې د هجرت په 8 کال باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بني مصطلق باندې حمله وکړه او د غزوې دپاره لاړل. هغه ځای ته چې کله دوی حملې ته تلل نو دوی سره په جنګ کې زنانه هم ورسره وي، عام طور د زخمیانو پټۍ کول، هغوی ته اوبه ورکول، د خیمو څوکیداري دا به زنانه دا ډیوټي سنبالوله. په دې غزوه کې عایشه رضی الله عنها هم تللی ده او چې کله بني مصطلق د غزا نه فارغ شو، په لار را روان دي مدینې منورې ته راځي. د دې نه وړاندې منافقینو کافرانو د نبي علیه السلام ته د ضرر رسولو دپاره یوه لاره هم پرېښې نه وه، هر څه یې کړي، صرف د الزام موقع سارله، د الزام موقع ته په لاس باندې نه ورغلي چې معاشره کې بدنام کړي. په لاره باندې داسې وشوله چې د شپې په یوه حصه کې دوی یو ځای کې دمه کېښودله، واپس را روان دي، اوږد سفر دی، اوښان ورسره دي. یو ځای کې دمې دپاره کېناستل، دمه شو او بیا د شپې په اخرنۍ حصه کې یو اعلان وشو چې قافله واپس روانېدو والا ده، که د چا څه ضرورت نو هغه پوره کوي، یعنې څوک اودس ماته څه څیز څه سامان وي هغه راغونډول غواړي نو ټول سامان ترتیب کړي، ځان تیار کړي، قافله به روانېږي. د دې اعلان سره عایشه رضی الله عنها پاڅېدله او اودس ماتې دپاره لږ لرې لاړله، د دې قافلې نه لږ لرې لاړه. دا ورځ ده چې د پردې احکام نازل شوي دي، نو د عایشې رضی الله عنها کمه د اوښ کجاوه چې ده هغې باندې مضبوطه پرده لګېدلې ده او دا پکې پټه ناست دی. دا به د کجاوه کې کوزه کینی او پرده کې بیا صحابه کرام دا کجاوه اوچته کې به د اوښ باندې کیني، اوښ کیني د بار اوچتولو دپاره هغه راکینی، بیا د کجاوه پې ورکېږي او په دې پرده کې پټه دا روانه داسې نورې زنانه دي. نو په دې منځ کې دا لاړله او د سماتې دپاره او چې د الله تعالی نظام و چې کله د سماتې دپاره دا کېناستله، د دې چې کوم په غاړه کې هار و هغه هار وشلېدو. چې کله وشلېده نو دا چې کله فارغه شوه نو هغه د هار هغه مرۍ راغونډولې او سنبالولې چې ځای نه شي. د مرو په راغونډولو کې دا لږه غونته ایساره شوه، معمولي ایساره شوه او کجاوه کوزه پرته ده او پرده دې تاو ده او په دې ټایم کې قافله چې ده نو هغه روانېږي. د هغه وخت چې د عایشې رضی الله عنها عمر چې دی نو کم دی او د دې د جسم او قد هم ډېر کچې قاتې او کمزورې صحت والا وه. نو صحابه کرام راغله، بس کجاوه یې اوچته کړله او د هغې خواص هم کچې وړوکی قد دی، عمر یې کم دی، نو داسې وزن یې خو هم نشته دی، کجاوه یې په اوښ باندې ورکېښودل، وروسته روان شو لاړل. چې دوی لاړل عایشه رضی الله عنها چې واپس شوه وکتل قافله نشته، ډېره زیاته خفه شوه. خو بیا د هوښیارتیا نه کار واخیسته چې ځه یو ځای کې به دوی ته اندازه ولګي چې زنانه پاتې شوې ده او چې کوم ځای کې ورته اندازه ولګي دقه ځای نه په هغسې به کسان واپس کېږي بېرته. نو اوس که به دې به زه شاته منډې وهمه
او لار رانه غلطه شي کېدای شي که هغوی راشي بیا ما نشي موندلی خبره به نور هم ګرانه شي راشه په دې خپل ځای باندې کښېنه څوک به راشي کله چې نبي علیه السلام ته پته ولګي قافله کې به څوک راواپس کېږي راواپس پکې را به شي نو دا به د خپل ځای کې څادر کې ځان پټ کړو کېناستله شپې اخرنۍ حصه ده خوب پې بیا غالب شو او وده شو ډډه یې ووهله ایسته وده شو دا وده او د دې قافلې دپاره صفوان رضی الله عنه نبي علیه السلام هغه ته دا ذمهواري حواله کړې وه چې ته به د قافلې نه وروسته ځې قافله بس به شاته ځي چې کله قافله پاسېږي روانه شي کوم ځای کې چې دمه کېږي نو ته به وروسته به دا قافلې په ځای باندې راځي شاته شاته به ځي د دې فایده به دا وي که څوک وده پاتې شوی د قافلې نه پاتې شوی چا نه سامان غورځېدلی نو ته بیا راسنبالې او هغه به قافلې ته رارسې دا به ستا ذمهواري صفوان رضی الله عنه راورسېد دا ټایم کې د رڼا داسې خوري ده ته نږدې شوې د خړه ده او تیاره کمه شوې ده تیاره ډېره نشته بیخي سهار نږدې کېدو والا دی خړه خورېدو والا ده چې وی کتل یو کس په څادر کې پروت دی د دې خیال راغی چې نارینه څوک ورته پاتې شوی دی دا چې رانږدې شوه نو بس ویې پېژانده دا عایشه رضی الله عنها ده ځکه د پردې د نازلېدو نه وړاندې خو دا درېدلې وه هغه وخت کې وړه ماشومه وه نو دی پېژندله چې دا هم د نبي علیه السلام بیبي ده همدغه جنۍ ده نو بس دی ډېر سخت خفه شو او داسې وویل چې انا لله و انا الیه راجعون دا الفاظ چې کله وویل نو عایشې رضی الله عنها په دې خوب کې واورېدله ویښه شوه سترګې وغړېدې چې ویې کتل صفوان رضی الله عنه ولاړ دی زر یې مخ پټ کړو او بس غلی خپل حالت کې پټه کېناستله نو صفوان رضی الله عنه ته خو پته ولګېدله چې قافلې نه پاتې شوې ده هغې د خپل اوښ راکېناوه او د دې د اوښ ته وخېجوله خپل اوښ دپاره په خپله باندې د اوښ پړی یې ونیو پیاده پسې قافله به د شاته روان شو په دې قافله کې عبدالله ابن ابی ابن سلول چې دا رئیس المنافقین د منافقینو مشر دا پکې ناست قافله کې دی و دویم په داسې انتظار باندې و چې به صحابه کرامو کې څنګه انتشار پیدا کړي څنګه په یو بل باندې بدګمانه کړي د نبي علیه السلام خلاف څنګه سازش راوپاروي همدغه ارمان دپاره به مستقل ګرځېدو د صحابو سره منظره به هم راته جمعې لمونځ به یې هم کاوه په ځینو ځینو جنګونو کې به مې ساه اخیستله خو ارادې خرابې وي او دا د مدینې منورې اوسېدونکی و دې باره کې هم تاریخونو دا وجه ذکر کړې ده چې عبدالله ابن ابی ابن سلول د نبي علیه السلام دومره دشمن ولې دا خو د نبي علیه السلام د اولې ورځې نه لیدلی دی پېژندلی دی ټول عمر اوس یو ځای تېروي آخر څه مسله ده چې نبي علیه السلام دی دومره مخالف شو تاریخونو د هغې وجه دا ذکر کړې ده چې کله نبي علیه السلام د مدینې منورې ته نو راغلی هغه زمانه کې مدینې والا چې کم دی راجمع شو او ویې ویل چې موږ ځان له یو مشر ټاکو بې مشر ژوند تېرول د ښه کار نه دی په دې باندې دغه جاهلان هم پوهېدل د اسلام او د شریعت نه وړاندې په دې پوهېدل چې یو ژوند څوک نه تېروي یو مشر لري نو عبدالله ابن ابی ته یې وویل ته به زموږ مشر شي د تعلیم یافته مي مشر رابطې لري تعلقات لري په تجارتي سلسله کې دې هم تجربه شته دی ته به د مدینې منورې مشر شي او بس موږ به دې خلک یو د ویل ټیک ته او د مشرۍ دا ډېر شوقي ورمانې هم له خلکو پوره ټاکلی نه دی پوره پې خبره نه ده شوې صرف مشوره ده چې دې کې نبي علیه السلام د صحابه کرامو سره مدینې منورې ته راورسېد نو ښکاره خبره چې نبي علیه السلام موجود و نو عبدالله ابن ابی باندې چا څه کول نبي علیه السلام د مدینې ریاست سنبال کو مشر شو همدغه وجه وه چې عبدالله ابن ابی د اسلام او شریعت کې شک نه و چې دا حق دی نه حق دی په دې کې شک نه و په دې پوهېدو خو په دې خبره باندې سخت غوسه وه چې که نبي علیه السلام مدینې منورې ته نه وی راغلی زما تیاره مشري وه بس لاړه نبي علیه السلام ته لاس ضایع شو په لاس رانله اوس به زه نبي علیه السلام پرېږدم نه هغې پورې به بدناموم خرابوم به د شار به جوړوم چې دې د مدینې نه بهر شي او هغه زړه خبره بیا راوچته شي ما مشر کړي مشرۍ هم ډېره خطرناکه نشه ده چې خلک د الله د پیغمبر هم دشمنان کړي او د جمعې په ورځ به راغی د نبي علیه السلام په دې خوا کې برګ ناست او ډېر سنجیده به ناست و اعتبار یې چې زه د نبي علیه السلام ملګری یم چې د مسلمانان مې قدر کوي او په دې منځ کې د خطبې په منځ کې به پاڅېدو د نبي علیه السلام په دې اوږه به یې لاس کېښود خلکو ته به یې وویل چې ای د مدینې والاو دا سړی ګورې عام سړی نه دی ګورې چې ګورې داسې غفلت سره ناست خبرې نه اورئ دا د الله تعالی پیغمبر دی ګورې خبرې په غور سره واورئ خبرې خو ټیک کوله خو ده د ارامېتوب نه کوله چې بس شهرت پیدا کړي عبدالله ابن ابی چې کله دا حالت ولیدو ډېر سخت خوشحاله شو چې اوس د موقع په لاس راغله او خلکو ته یې وویل چې هو تاسو خبر نه شوئ نعوذ بالله دا زنانه چې ونه د دې صفوان رضی الله عنه سره پټ تعلق او ورته یې ویل چې زه به پاتې شم ته وروسته راشه تعلقات به جوړ شي او بس په دې کې شروع یې وکړه خبره یې وړاندې کړه ده چې ډېر ځان خو ستړی کړو ډېره خواري وکړله د ده سره 3 کسان ملګري شو دا 3 واړه مسلمانان دي خطا شو په دې کې یو مستح رضی الله عنه دی چې دا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه خورې دی او دویم چې کوم دی نو حمنه نوم یوه زنانه ده دویم حسان ابن ثابت رضی الله عنه د مشهور شاعر دی د صحابه کرامو منځ کې ډېر لوی اعزاز لري داس 3 کسان به دی یو زنانه او یو زنانه او 2 نارینه دی خطا کړ
دویم شروع وکړه چې دا بس داسې ده دا خبره د دې نه خالي نه ده او قصې اوږده کړه دا خبرې نبي علیه السلام ته راورسېده نبي علیه السلام ډېر زیات خفه شو په دې خبرو باندې کله چې د دې پراپګنډو نه خبر شو ډېر زیات خفه و نو په دې کې عایشه رضی الله عنها فرمایي چې زه کله کور ته واپس رالم نو ما خیال دا و چې بس یوه خبره و ختمه شوله او که عبدالله ابن ابی سویلی نو ټوله دنیا پیژني چې منافق د دروغ و الزامات لګوي د اسلام سره دښمني ده خو ما ته دا پته نه وه چې په دې کې مسلمانانو مثال سره دې نه زه نه وم خبره وایي په دې کې نبي علیه السلام چې کوم زما سره کوم محبت او کوم مینه وه هغه به ما ته به نظر نه راتله نبي علیه السلام به کور ته راغی سر دومره به وکړه تپوس به وکړه صحت دې څنګه دی څه ضرورت خو نشته په مخه باندې به ووت نه به یې سارېدو نه به یې زیاتې خبرې کولې ما ته د دې اندازه ولګېده چې نبي علیه السلام په ډګه کې څه موجود دي په دې کې وایي ما د نبي علیه السلام ته وویل چې ما ځله به دې سوچ کې وم چې نبي علیه السلام نه تپوس وکړم خو تپوس مې نشه کولی نو هغه زمانه کې د کورونو کې لیټرینګان د ایجاد نه و چونکې نو خلک به د ماښام ماخوستن لمانځه نه بعد به بهر تو او داسې ماتې دپاره زنانه به بهر تلې څادرې به یې راواغېستې غټې غټې یو څو زنانه به ملګري شوې بهر به داسې ماتې دپاره لاړې آبادي هم دومره نه وه نو دا وایي چې زه د مستح چې کومه مور ده نو وایي د دې سره بهر او داسې ماتې دپاره ووتلم دی خو چونکې رشته دار د خپلوان د کور خلک یې دی وایي چې کله موږ اوداسې مات واپس را روان یو نو د دې مستح د مور خپه په څادر کې ونښتله او را پرېوته خپل غټ څادر چې کوم هغې باندې خپه کېښودله پکې را پرېوته تیاره ده او د را پرېوتو سره سمې خیریه وکړه چې الله تعالی د مستح داسې رسې کړي تعیسه مستح ته خیریه وکړه چې دا دې هلاک شي نو عایشه رضی الله عنها فرمایي چې ما ورته وویل چې دا څه وي دا خو ستا زوی دی او صحابي دی یو نیک انسان دی د بدر په جنګ کې حصه اخیستې ده او ډېر لویه درجه لري په دې پسې ته خیریه څنګه کوې دا د خیرو سړی دی نو هغې راته وویل چې تا ته پته نشته مستح داسې رزي خبرې شروع کړي دي د عبدالله ابن ابی ابن سلول هغه پراپګنډه راغستې ده خوره کړې ده او خبرې کوي اوس هم لګیا دی او د هغې غم او درد په ما باندې دونه اثر وکړي چې ما څادر ته خیال نه و په هغې مخ پکې خلک را پرېوتم دا خو د ده راسه دا و چې دا خبره ما واورېدله ډېر زیاته خفه شوم کور ته رالم ټوله شپه مې په ژړا باندې تېره کړله او د سهاره پورې ما سترګې پټې نه کړلې اوښکې مې سترګو نه تللې چې کله سهار شو ما نبي علیه السلام ته وویل چې بس زه د پلار کره ځم هغې راته ویل لاړه چې څه خبره نه ده زال ته وایي لاړه چې لاړم نو وایي د مور ته مې قصه وکړله مور راته ویل چې او دغه شان ټوله قصې راته وکړه داسې چر شوې دی وایي په دغه ورځ باندې وایي زما سترګو مې مسلسل اوښکې روانې وي شپه راورسېده شپې زه اوده نه شوم همدغه شان سترګو نه مې اوښکې بهېدلې نو په دې کې وایي دا مور مې راغله او دا یې رسوي د سهاره پورې نیغه ناسته وه چې هسې نه چې د خفګان نه زړه وچوي او وفات شي نو دې به تسلي راکوله چې داسې نه ده او دا منافقان دي د الزام لګولی دی او داسې لوی لوی ښځې چې په معاشره کې د دین خدمتګاران یې خامخې مخالفین یې خامخې بې الزامونه لګي ته د الله تعالی د پیغمبر بیبي ته خفه کېږه مو او ته پاک دامنه یې ته ټکي ستا دپاره به انشاءالله وحي هم نازلې شي د وحي په ذریعه باندې به ستا صفایي بیانېږي اگر که د نبي علیه السلام په ډک یو خفګان موجود دی خو د هغه وخته پورې دی چې کله وحي نه نازلې شوي دا وایي چې د دې خبرې سره زما لږه غونډه کې تسلي وشوه خو پوره تسلي مې نه کېده سبا ورځ بیا راغله نبي علیه السلام راغی هلته راغی د ابوبکر صدیق رضی الله عنه کور ته راغی ما ته یې وویل چې خفه کېږه مو یو مختصر غونډه کې خطبه وویل او د هغې نه بعد یې وویل چې خفه کېږه مه که ته ګناهګار یې ستا نه غلطي شوي لغزش شوی نو ممکنه ده چې بس توبه وباسي د خپلې ګناه اقرار وکړي الله دې معاف کړي او که ته ګناهګاره نه یې نو الله تعالی به ستا صفایي ضرور بیانوي په یو ذریعه باندې وایي د دې خبرې سره زما له سترګو اوښکې وچې شولې لږه غونې تسلي مې وشوه وایي د خپل پلار ته مې وویل چې د نبي علیه السلام له یو مناسب جواب ورکړه ځکه چې وایي ما له وایي ژړا راتله نه وایي ما خبرې نه شوې کولی نو پلار مې په اشاره باندې وویل چې زه جواب نشم ورکولی وایي د هغې نه بعد مې مور ته وویل چې ته ورسره خبرې وکړه ته ولې جواب ورکړه هغې مې وویل چې بس زه جواب نشم ورکولی هغې له هم ژړا ورتله دی وایي چې ما په خپله باندې بس حوصله مضبوطه کړله او نبي علیه السلام ته مې وویل چې خبره داسې ده حقیقت دا دی زه پاک دامنه یم دا الزام چې دی منافق لګولی دی دا په ما کې نشته خو اوس که زه وایم چې زه پاک دامنه یم ته شک یې ته به یې نه منې چې نه مړه ته خو هسې خپله صفایي بیانوې نو اوسه دا خبرې اورېدلې د خلکو منافقت خبرې د غوږونو ته را رسېدلې دي او که زه په ځان باندې دروغ راواړم چې او دا جرم ما کړی دی نو حقیقت کې خو ما کړی نه دی نو اوس په دې ټایم کې زما دپاره د مجبورۍ په حالت کې یو صورت هغه دا دی چې زه داسې ووایم چې بس صبر به کوم زما دپاره صبر پکار دی تر دې حده پورې زما صفایي الله تعالی وکړي او هغه خبره به کوم چې کوم یعقوب علیه السلام زامنو ته کړي وه چې زامنو د دروغ قصه وکړله ناجایزه یې ورته وویله چې بس زوی د شر مخ وړی دی نو هغې وویل چې بس صبر جمیل صبر د رامنې لازم شو نور تاسو په خبرو باندې اعتماد نه راځي د دې نه بعد دا وایي چې نبي علیه السلام لاړو او زما دا یقین و چې وحي به راځي نبي علیه السلام ته زما صفایي به بیانېږي خو دا پته راته نه وه چې د قرآن مستقله حصه به زما په باره کې نازلېږي دا پته به یې راته نه وه
وایي د دې نه وروسته د قرآن دا 10 آیاتونه د عایشې رضی الله عنها په صفایي کې نازل شو. دا واقعي خلاصه دا ده چې کله د آیاتونه نازل شو نبی علیه السلام راغی او بس دې ته وویل چې مبارک شه سواره کې قرآن 10 آیاتونه نازل شو ته پاک دامنه یې او دغه ستا صفایي او ستا دا مرتبه د قرآن مستقله حصه وګرځېدله د قیامت پورې به خلک تلاوت هم کوي. نو دې ټایم کې د نبی علیه السلام د دې خبرې سره د ابوبکر صدیق رضی الله عنه کومه زنانه چې وه د عایشې رضی الله عنها مور، نو هغې ته د مور یې ورته وویل چې پاڅېږه نبي علیه السلام ته احترام دپاره پاسه شکریه ادا کړه چې دومره ښایسته خبرې راوړو. نو دوی وویل چې یاره بس زه به د الله شکر ادا کړم چې زما صفایي د اسمان نازله کړه او د دې خبرې سره بس دا خوشحاله شوله دغه ځای باندې خبره حل شوله. نو دا هغه دې ځای کې هغه واقع ذکر کېږي چې کوم د افک واقعه رقم د الزام واقعه ده. په شیعګانو کې ځینې ډلې داسې دي چې هغه اوس هم په دې خبره باندې کلک دلایل وایي. شام، لبنان، اردن کې د محرم په میاشت کې هغوی جلوس هم وباسي او بینر یې لګولی په هغې باندې لیکلي چې عایشه فی النار، عایشه رضی الله عنها نعوذ بالله دا په اور کې داسې دروغ وایي او دغه شان د کې اوازونه مو سره په خپله باندې لګوي. د هغه تعلیمات چې کوم د عبدالله ابن ابی ابن سلول نه نقل شوي دي خلکو ته او بیا چرېدلي دي او دغه خلک د قرآن د 10 آیاتونو په مقابل کې دغه آواز پورته کوي او د مؤمنانو په مور باندې الزام لګوي، غلط کار کوي. بیا د دې واقعې د دې آیاتونو د نازلېدلو نه وروسته نبي علیه السلام راغی. د ځینې روایاتو نه داسې معلومیږي چې نبي علیه السلام 3 کسانو له حد قذف ورکړو 80 کوړي وویل. په هغې کې چې کوم دی نو ابن مردویه لیکلي دي چې په دغه کې حمنه چې کوم ده نو رضی الله عنها ډېره سزا میلاو شوله، دغه شان حسان ته سزا میلاو شوله، مستح ته سزا میلاو شوله او دې کسانو بیا توبه ویستله. دا خو صحابه کرام دي خلکو وس خطا شوي. عبدالله ابن ابی ابن سلول ته د توبې توفیق نصیب نه شو او په خپل جرم باندې کلک. طبراني ذکر کړي دي چې نبی علیه السلام په حکم سره عبدالله ابن ابی ابن سلول ته ډبل سزا میلاو شوله، یعنې 80 کوړې وې دې ته 160 کوړې میلاو شولې په دې باندې ووهلی شو او د هغې نه بعد د دې صفایي ذکر شوله. اوس دې ذکر کې اول سر کې په دې آیات په اول سر کې مسلمانانو ته چونکې په دې باندې خو مسلمانان ټول خفه وو ځکه د نبي علیه السلام په بیبي باندې الزام لګي د مؤمنانو مور باندې او ښکاره خبر چې مؤمنانو په اړه باندې به څه تېرېږي دغه ټایم کې. بیا د عایشې رضی الله عنها به الله خبرې چې باغې به څه تېرېدل د نبی علیه السلام په اړه کې به څه تېرېدل ځکه چې هر سړی په ځان باندې فرض کړي عام سړی په ځان فرض کړي داسې الزام راشي دی به څه کوي ډېره ګرانه خبره وه. نو په اول سر کې ټولو مؤمنانو ته تسلي راغله. تسلي داسې راغله الله تعالی وایي چې ان الذین جاءوا بالافک عصبة منکم، هغه کسان چې راتلي کړي په دومره غټو دروغ باندې عصبة منکم یو کچې جماعت دی ستاسو نه کچې څومره جماعت دی نو 3 مسلمانان یو منافق 4 کسان دي. نو تسلي په دې طریقه شوه چې دغه ستاسو مخالفین دومره ډېر نه دي د خبره دومره مخکې نه راتلې چې ګنې هر چا یقین کړه چې یاره بس داسې به وي داسې نه ده 4 کسانو جوړ کړي دروغ دي. نو دا خو دومره غټه دومره درد خبره نه شوې تاسو به دومره خفه شوي یو بیخي ځان هم د خفګانو د غم د لاسه خراب کړی دی نو دومره نه ده. اولنۍ تسلي په دې طریقه باندې شوه. دویم وایي لا تحسبوه شرا لکم، تاسې ګمان مه کوئ په دې واقعه باندې چې دا به بد ستاسو دپاره، یعنې کومه واقعه چې راغله تاسو په دې دومره مخه پکې کړئ چې د اسلام دپاره داغ شو او یاره اسلام بدنام شو داسې وشو. نه داسې نه ده شوي ځکه چې په دې کې کومه کسانو ته درد ورسېد او هغوی صبر وکړو د هغې درد به د الله تعالی مستقل اجر ورکړی. د مسلمانانو د په کوم چې پې خفه شوي دي هغوی اجر وګاټ د یو فایده شوله. بل هو خیر لکم، بلکې دا غوره دي ستاسو دپاره اجر به تاسو وګټئ. دویمه خبره دویمه کمال پکې دا دی چې ستاسې کوم دشمنان دي مخالفین دي د الزام یې لګولي د هغې دپاره خبردار دی چې لکل امرئ منهم مکتسب من الاثم، او د هر یو کس دپاره د دغه کسانو نه چې چا د الزام لګولی دی مکتسب من الاثم دوی ګټلی دی ګناه یې ګټلی لوی جرم یې ګټلی دی. جرم یې ګټلی دی نسې په مزې کوي نه دا به الله رانیسي وسو. بیا د 3 کسانو توبه ایستله قبوله شوې ده او څلورم چې کوم دی والذي تولى كبره منهم له عذاب عظیم، هغه کس تولى چې چت کړی دی کبره غټه حصه دغه تهمت یعنې تهمت جوړ کړی ده دی نو دغه کسانو کې د دغه کس دپاره عذاب عظیم لوی عذاب ورله دی جهنم عذاب ته به الله تعالی رسوي. منافق خو د مخکې نو غداره یو دورنګۍ د مخکې نه را روانې وي اسم سزاوار خو د دې واقع د نه وروسته چې کوم دی نو د دغې دا جرم نورم سیوا شو سزا یې نورم سخته شوله. نو یو دا ده چې ستاسې مخالفین لږ دي. دویم د دغه مخالفینو کې چې چا دا کار کړی دی نو درون عذاب ولا مقرر دی د بچ کېدو نه دی ستاسو دشمن هلاک دی تباه دی. او درېیمه طریقه په دې طریقه باندې تسلي ده
چې ګوره که دا الزام چې کله ولګېد د الزام نه وروسته دوه رکوګانې د دې متعلق نازلې شولې او لس آیتونه د عایشې رضی الله عنها صفایي کې نازلې شوې. نو په دې سره به منافقینو د اسلام دشمنانو د څومره درد رسېدلی چې یاره مونږ چې به څوک بدنامه د هغې شان نوره موجد شو، قرآن عیسا وګرځېدله. دویمه دا ده چې د دې نه خو د مسلمانانو په زړونو کې د عایشې رضی الله عنها عظمت نور هم لوی شو. چیرې یو چا باره کې چې لس آیتونه د اسمان نه نازلېږي صراحتاً، دوه رکوګانې د هغې متعلق اشارتاً نازلېږي، نو دا به څوکي ده خو د شان لري. نو دې سره د عایشې رضی الله عنها هغه شان او عظمت نور موجد شو، ښکته نه شو. نو دا تصریح شو د مسلمانانو لپاره. دې ځای نه